وکه زه چې ته قران کریم په موبایل کې وایم یا په یاد وایم او د مصحف نه ونه وایم نو دې سره اجر کمیږي؟ الجواب دې کې ښایسته جواب دی. ګوره مونږ چاته دا نه وایو چې په تا لازم دی چې ته به د مصحف نه تلاوت کې، یا لازم او غوره دا دی چې ته به په یادو تلاوت کې، یا غوره دا دی چې ته د موبایل نه تلاوت کوه. خنو به جواب څه دی؟ جواب دا دی چې په کومې طریقې سره ستا په تلاوت کې خشوع ډېره راځي، زړه ته د اطمینان او سکون ملاویږي، او قرآن کریم کې سوچ او تدبر کولی شي. هغه طریقې استعمالوه. مقصد د قرآن تلاوت او په دې کې سوچ دی. صرف تلاوت بغیر سوچ نم نه دی، تلاوت سره د سوچه. کتاب انزلناه الیک مبارک لیتدبروا آیاته، د قرآن الله نازل کړی دی دپاره دی چې دی په دې ایتونو کې دې سوچ وکړی شي. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، الله وي دا خلک ولې په دې قرآن کې سوچ نه کوي؟ ولې دوی په زړونو باندې ټالې لګېدلي ایسي؟ مقصد قرآن کې تدبر او سوچ کول دي. که چېرته په یاد قرآن ویل په دې کې د ده یعنی سوچ او تدبر ډېری، زړه کې خشوع راشي، زړه ته سکون ملایږي، بیا دا غوره ده. که چېرته وایي چې نه مصحف کې چې کله زه قرآن روالم او ویمه نو دې سره زما زړه کې خشوع پیدا کیږي، نو بیا دا غوره ده. مقصد زما د خبرې څه دی؟ چې کم کمې طریقې سره ستا په زړه کې خشوع راځي او قرآن کې سوچ او فکر کې هغه طریقې استعمالوه. نو اوس د دې نه دا مسله راووته. یو سړی دی موبایل کې ورسره قرآن دی او د موبایل نه وي او زړه کې ښه برابر خشوع راځي او ښه تدبر او سوچ پکې کوي، دې سره اجر خو نه کمیږي. مقصد او دار و مدار ټول په دې باندې دی. ګوره دار و مدار، دار و مدار هغه په دې خبره دی چې ستا زړه کې خشوع راشي او ته دې قرآن نه فایده والې، که هغه ته په یاد وې، که هغه ته مصحف نه وې او که هغه ته د موبایل نه وې، خو چې ته دې قرآن نه فایده واخلې. بعض خلک دا تپوسونه ډېر کوي، زموږ سره موبایل کې قرآن دی نو آیا دې کې چې زه تلاوت کوم که نه مصحف کې تلاوت کوم کم یو بغوری اجر یو شان دی؟ تلاوت کوه چې زړه ته دې فایده ورسي، دې قرآن باندې پوهش. که د موبایل نه یې تلاوت وکړو هم الله اجر درکوي، که مصحف کې دې تلاوت وکړو هم الله اجر درکوي، او که په یادو یاد یې درته تلاوت کې هم الله اجر درکوي. والله اعلم. ها دا یو ورو سوال کړی دی چې زه په فیسبوک باندې او په انټرنیټ باندې اسلامي پاڼې او صفحې جوړوم او ګروپونه جوړوم او یوټیوب کې چینلې جوړوم، هغې کې زه بیا د علماو بیانات دا نشر کوم او هغه تکرار، یعنی یو بیان د یو ځین رالم شوی بیا دلته ولګوم د بل ځین روالم دلته ولګوم، آیا دا صدقه جاریه کې راځي او که نه؟ الجواب په انټرنیټ باندې دعوتي صفحې جوړول او چینلې جوړول دا د علم د خورولو یو لار ده، او دا د دعوت یو لار ده د الله طرف ته. علم خورول او د الله طرف ته دعوت ورکول، دا دواړه کارونه په دې صدقه جاریه په دې مصطلح کې خو نه دي داخل، خو اجر یې د هغې په شان دی. اجر یې څنګه د هغې په شان دی؟ ځکه چې ثواب یې روان دی. ثواب څنګه چې صدقې جاریه ثواب روان دی، دغشان د دې ثواب هم روان دی. پاگی دلیل لے لکہ حدیث کی دا رجی پو صحیح مسلم کی دا حدیث تے دا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ مکسو سو پیرے بین کرے، اذا مات الانسان انقطع عنہ عملہ الا من ثلاث، چیو سڑے مرشی عملی ختم شی مگر دریونہ علاوہ الا من صدقت جاریہ و علم ينتفع به او ولد صالح یدعو له،
صدقه جاریه او هغه علم چې خلک ته فایده اخلي او دریم نیکمله بچی چې در لپاره دعا غواړي نو علم ينتفع به کدا خبرم دنه داخله ده لازم نری چې ستا علم بخور شي لکه بعضو خلکو دا زین دی چې یعنی زه چې علم وکم او هغه خور کم دقه فایده ماته ملاوي دا خو صحیح چې دی شک نشتی چې دا لویه فایده ده خو که ته دغه اهل علم و علم خور کې الله تعالی به دې مجر درکوي ځکه چې ته اوس یو د یو عالم بیان دې راواخېستو نه شر دې کړو چینل ستا دی صفحه ستا ده په هغې د خرچې کړي هغې د پاره دې منډې ویل او ته بیان نه شر کړو او د دې بیان دلس الله یو سړي له هدایت ورکړو ستا په کې بلاس دی الله تعالی اجر درکو سو پوری چې دا بیان چلیږي سو پوری چې دا علم روان دی هغه چا چې نشر کړی دی څوک چې بنیادي سړی دی هلته خو اجر ملاویږي ملاویږي دې کې خو شک نشتی خو دې کوم چې دا لار جوړه کړې ده ده ته اجر ملاویږي لکه یو حدیث کې دا راځي امام ابن ماجه راوړی ان مما یلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته دا هغه حدیث نه واضح دی وی چې یو مؤمن مړ شي په ده پسې چې کوم حسنات روانې د مرګ نه بعد هم نیکیانې هغې کې دا دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړي موږ پسې دا یو ذکر کړو علما علمه ونشره چې علم یې زده کړی او نورو ته یې ښوولی دا خو صحیح شو دا خو هغه علم شو ونشره هیڅ معنا ده خور کړی دې کې دی که څومره نه راغی چې څوک د علماو دعوت مخکې نشر کوي کتابونه د هغوی نشر کوي بیانونه د هغوی نشر کوي هغوی ته لار اسانه وي دا ټول پکې دننه راغلو یو سړی دی یو مرکز یې جوړ کړو د دعوت دپاره دا هم علم نشر کول دي ځکه چې ځای دې ورته لار دې ورته کولاو کړه دې علم به بیان په دې طریقې سره نه وی کړی او دومره فایده به نه وی څومره چې د دې مرکز د لاسه شو ځکه چې هلته یو ځای جوړ شو خلکو ته پته ولګېده خلک راځي خرچه کوي د علم نشر کول دي یو علم له داسې مرسته کول د هغه سره مثال کې تورې کتابونه والي دا علم نشر کول دي ځکه چې دا کتابونه چې ته والي او دا علم یې زده کوي یا دا طالب علم یې زده کوي او دې نشر کوي ستا په کې لاس دی الله توفیق نه باندې دي علم كفالت كول يو داعي كفالت كول يو سريد الله دين طرف دعوت وركي او تي داغي كفالتو كي چي تا دعوت وركوا او خرچه پا ما دم پا دي حدیث كي دن نرازي زكي چي اغا علم دي دعوت تا دا الله دا توفيق نبات استاد دي کرو دلا سفارغ شهد استاد دي من دي دلا سفارغ شهد او دا سلسله دي سي د پوخانه په امت کې دا سلسله دي سره روانه ده چې امت کې خلک د دیندار او خلکو سره مرسته کوي وجه دا چې دیندار دي دعوت ته او د دین ته سي فارغ دا د بيدینو خلکو سوچ دي د بيدینو يروي دا موليان وي يروي څومره پیسې به دوی ته راجمع شوي او څه به یې کړي او څه به یې نه کړي دا خبرې کوي سوال دا دی ته دې علم نه دا غواړي چې دې دین بیانې او تا ته مسلې حل کوي او ستا پی سلیم کوي او هر څه به کوي خو دې به ډوډۍ نه خوري د دورې بچي نشتی د ده شهوت نشتی دې بیماریږي نه دې ستړی کیږي نه د ده ضروریات نشتی ولس هر څه شتی نو دا د کوم ځای عقل دی چې مولوی صاحب به صرف ستا دپاره په جومات کې ناسي صرف به بیانونه کوي او دین به بیانوي او دعوتونه به کوي او منځونه به کوي او ستا دپاره به دعاګانې هم غواړي او زه ورسره څه مرسته نه کوم دا د کوم ځای عقل دی بازرای شي علماو ته به وایي ماشاءالله بس دعوت او ستاسو جي محنت او ستاسو جي کوشش ډېر ښه روان دی او ډېرو خلکو ته هدایت ملو شو ده وشو ده وشو د دې نه بعد د دې نه بعد ستا زړه کې سوچ راغلی ده ته چې وایې چې او دعوت ډېر ښه دی او پلانې کار ښه دی او هغه علم ډېر محنت وکړو دې علم محنت وکړو دم محنت وکړو سوال د دې نه دم کول غواړي دې چې دومره محنت کوي دې دنیاوي مسایل څنګه دي دغه طرف ته موږ نه ځو
منگ صرف دیزی پوری پکار دے چاو ماشاءاللہ بس اخوا دے پوشا دے مسئلے پوشا دے کارونا پوشا. ما پاکستان کی مولوی صاحب لیدلے ہو ما سر ملاقات کرو دیر تکڑا علم ہو او دیر گڑ وٹ شے ہو بیا یعنی اگر دعوت اگر طریقہ ہو لارا ہو آتی کمزوری شی ہو بیا ما سر اقبل خبرو کرو تفصیلی دیسی دیسی حالات ہو دیسی دیسی قصہ ہو ناگر چی ما تقبل حالات میں کچھ چیٹی دی جیب نرو گیستو دا ڈاکٹر زمان بچو تا چیٹ لکڑے دوائن ہو دیر اثر پیسی نشتی نو لازم زوی اگر دنیاوی مندی و اگر قصو تر ہوئے جاو داگی دل ایسا اثر زمان پا دعوت بانی پر لازم پریوسی خبری مقصد دا دا علم نشر کول صرف دا ندی چی تب لوی علم جوڑی گا و درسو نو بیانو نو باکی او کتابو نو بلی کی پا ہر طریقہ چی علم نشر کولیش نشری کا که کتابو نو اخلی و تقسیمه دا علم نشر کول دی بیانونا خلکو تا پا میموری کارڈو کیا چول پا موبیلو کیا چول دا علم نشر کول دی پا انٹرنیٹ بانی صفحی جوڑاول پا یوٹیوب کی چینلی جوڑاول دا دید پا رزان لے ویب سائٹی جوڑاول دا علم نشر کول دی دیو علم کفالت کول دا اگر سر مرست کول دا اگر سر مند وحل دا علم نشر کول دی یو طالب علم کفالت کول چی پا مدرسکیو علم کی او تیزی موریو علی جا دے خرچ پا ما باندی دا علم نشر کول دی او دیسی بھی ازا دیری لاری دی الحمدللہ مدرسہ جوڑوال جامعہ جوڑوال جماعت جوڑوال دا طول علم نشر کول دی نو دارور ہوئی چی دیک دا صدقہ جاریہ یعنی دی اجر بمنگتا ملائی صدقہ جاریہ پا دی مصطلح کی خدا خبر دن نرازی خود حدیث کی دا رازی فضیلتیم دا صدقہ جاریہ پشاندے چی انسان مرشی اجر بسی اجر روانی انسان پا قبر کی پروتے ہو اجر روانی خواہ کسوک دا ہوئی چی دا خو جی دے دا یوزی نا دا یوزی نا دے بیان را لے و بلزی کی لگئی نو منگا دا ہوئی چی علم مهم دیتا چی خلقی دا یوزی نا را نقل کی بلزی کی بیانی کنی دیسی نا دا علم را سلسلی جرا روانا ہے لیکن منگ دا خپل استازان نیز دکڑا اگوی دا خپلونا اگوی دا خپلونا اگوی دا خپلونا تابعین نصحاب کرامونا پیغمبرنا دا خطول نسخ دی لیکن باز دا ہوئی یہ روی خیر ہوئی دوم را علمی نیشتی لیکن یہ علم بایدی ہوئی وی کتابی کتو اگا پلانے اما سلی ہوئی دا کتاب نبیان کری یہ خبر بارکی سو ہے وی دا مسئلی طولی دا اگا پلانی کتاب نا بیان کلی سو ایدے بارک نو علم خطول پا نقل بانی دا نقل او نسخ تسوی چی دے دے خیٹی نا دے 2021 موڈل نوی دین رو بازی بیا با تکڑا علمی لکوزی تا استوی اما یعنی سلفو بدا کار کو سفیان ثوری دا ویلی او سعید ابن جبیر دا ویلی او پلانی دا ویلی یو سڑی را پاسی ما توی مانا سا علم دیده تولی دا ہوئی خبری بیانی انو علم دیده دن علم خوی دیده قرآن و حدیث بیانوال و پوها دا سلف صالح دیرور تا منگ داوی چی انشاءاللہ اللہ بتالا اجر درکی او دیسی اجر چی دا مرگ نباد بم دا سلسلہ بتا پسی در روانی خوی یو سو اہم نصیحتو دا یو کچر تا دا اہل بدعو بیانات تا بگی نشر کرو او دا اگوی کتابون دی نشر کرو نو بیا گورت او چی تا پی خبری چی دا گمراہی دا او دا غلط لار دا تا بودی گناہ کم شریکی بیا دا خبر و سرم یادا کئی بیان نشر کے حدیث نشر کے کتاب نشر کے اول با تحقیق کے دا علم سوک دے سوک ندے سب بیانی سن بیانی دا کتاب چالی کلے کم علماء دا کتاب پاس کردے چاہو دا سیدے دا حدیث دا کم زین بیانی دے خبرو تا بگور دا ولنی خبر ہے ساتھ دوی ما دا علماء دا بیاناتو سر بیہود تصوران بنا لگے لیکن ما تا باز کسان زمان بیانون رولی گو استاد بیان سر دا تصویر دن لیکن زمان کمزی کمزی تا ورسم سلور پینزے پیری ما پا دی خبر نصیحت کرده دا صرف زمان دا بیانات وسر نکی نور علماء دا بیانات وسرم دا چلکے
او زه بد ګماني نه کوم خو باز خلک د سیدی چې هغه دا غواړي چې زمنګ د دې چینل دا بیان ډیرو کته شي او بدی دوی ته پیسې مرزي دا لګی دي خوشتي دي سي بدی دوی ته پیسې ملوي دای ته پر به دې چې تصویر ولګي چې د خلکو یعنی دې طرف ته ضرور شي دا بیان وي بایګي کده زنانه تصویر ولګو که بایګي بهوده تصویر ولګو او که هر څه ولګو د الله نه نیری دې خلکو ته موږ د الله نه ویریږي ګوري د الله نه ویریږي تصویران بهوده تصویران د علماو د بیانونو سره لګول دین علما بیزاره دي او تخټېډ ګناګاري او ته څه اجر اجر وګټم ته په تمه پروت دي اجر او دې ګټ څه ګنا خبل کار شروع شوی دی اوس لکه اوس بیان وکم لکه عام نسیت موکو چې بعض مولیان په بیانونو کې دروغ وي او دانه ده پکار دوس عام نسیت دی برا ولگی ده کم مولا سر چیده طبیعت نلگی زمان تصویر بولگی بیا بداغا ولگی او ده شیخ سے پا پلانی بانده رد ده سرخ پل مارکیٹ چلی ما کلی پا اقبانی شخصی رد کرده بخو عام نسیت کرده اللہ نه یره پکار چه ولی ده آقا علم سر زمان ذاتیات ذاتی دشمنی جوڑه ها کچه تما دیو علم نوم آگسته خود جدا مسئله ده وما خپل یوسو به نه ورې زعام نسیت وکم هغه به دی مولا سره لګولې چې دوه سره طبیعت نه لای او په دبا نه ټیټ رد نو به زمون خره کوم د نه ګوري چې خبره چې زما وورې د سن کړی ده نو به دا غینه باد یو ګورو د خره دی پکړه یا ده دلته نه یره په کار ده د علماو بیانات د خپل دنیوي فواید د پربنی استعمالوي خبر څه کوي بس بخپل یعنی د زړه بڑا سپی موبایل شي لکه اوس یو عالم به بیان کړی او د دې یو کس سره طبیعت نه لګي او په هغه کې یو کمی دی نو دې به په یو داسې عنوان کړي چې بالکل به هغه ته ټیټ برابر کړي سیده وی کړي هغه ته او بیا به یې نه شر کړي دې شنې دي کول په کار نو دا نصیحت یاد کوي ګورې چې یو د اهل حق بیانات قرآن و حدیث من شرکت دویم دا علماء و دا بیانات و سر و بیهود تصویران دا نور و مولیان و تصویران که اگه بیدتیان دیو که اگه رسوب دی چی دا پا در دو که اگه پا در دو که دا پول نروا کارو نیدی زکر چی زمان مقصد دا نده تسنگ خلکو تا دا خبر ظاهره چی زمان دا مقصدو دا خود تا زمان پا خبر باید تحکم که یعنی زمان خبر آلی و تا خلکو تا دا که زمان یو شان نسیت ته بل طرف ته بوزي د دې خبرو مزل لري ساتي دریم نسیت دې د کې چې هغه سب نه شرکې چې خلکو ته ضرورت ډيري وخت مناسب خبرې نه شرکوا چې خلکو ته سي ضرورت ډيري الله به له اجر درک ټول ته موږ دا وایو چې څومره دعوت نه شرکولې شي نه شرکوي چې څومره نه شرکولې شي الله به له اجر درک پا دیگی خپلی پیسی که لگی چینل تا کلاوی آگی دا پارا پیسی لگی صفحہ کلاوی آگی دا پارا پیسی لگی چی سکے او سمر پیسی لگی ادی پا بدلکی بدل اللہ دیر صدر کئی ادی پا بدلکی بدل اللہ دیر زیاد صدر کئی خدا خبر یادی که دا کمی چیتا ماوی یو پونٹ تمی ذہن لڑی یو کار بدو کئی کده هر علم پنوم تاسو صفحه جوړوي دا علم سره د محبت تلاس تا صفحه جوړ کړئ څه خبره نه خو بیا به دا خبره ښه واضحه کې چې ګوره دا صفحه د پلاني شیخ صاحب مولوي صاحب مفتي صاحب ګوره رسمي نه ده ځکه چې بعضو علمان خبر یو او شکایت راته رسېدلی وي تا خو جواب کړی ما کله جواب کړی هغوی موږ یو کس ته میسیج وکړو چې شیخ صاحب دې مسئلې څه جواب دی هغه جواب راکړو ناگه تو خودیش اخکاری فی دا زیب دا خود صفحه زمان دا زمان خود زمان پنو خود بشمار صفحی و چینلی و هر سروان هر زکی زیب و نمانلو خبره کچر تا دیو علیم پنوم صفحه یا چینل سشی کولاو که دعوت تا پارا نو خوازیها پا صفحه و سره التا صفحه کلی کلی کی چی دا خبره تا پا بریکٹ کے وہ تولی کی چی دا صفحہ غیر رسمی دا
غير رسميه دا وسره لازم دا وضاحت پکار دی چې په دې څوک دوکه نشي. اوس زما په نوم یو صفحه جوړه شوې، یو کس ماته دغه راولېږو وي دې صفحې ته وګوره دا ستا په نوم جوړ شوي چې زه ورننوتم. پای کې د بریلیانو بیانونه نشر شوي دي، وي ښایسته بیان خدای کس ما سره محبت ته خو دې د عقیدې نه خو نه دی خبر چې زما یو بیان دوی اورېدلي او پاڼه شته ټک کړې او د بریلیانو بیانات پکې نشر شوي. بریلی دې نن سبا هغه بیانونه ډېر نشر کېږي، هغه داسې جبه لگن خیلی ہونتے کہ اردو کی بینو نہ کئی بینو نے ڈیر مشہور شوی جی اسے مجیدار کرسی نہ سی اور پٹکے والے جبه لگن خیلی ساکب حسین اسے دیس نو ملے تقریبا نو داگا بینات بکی نشر شوی دیس رخوزت عقیدی اختلاف لرم سوال خلق سوی وینا دا سیدی دا بینو نولی دا ہوئی دا پلانی پس فحک دا خدا کا بچے نہ لکھو نو گرہ منگ دیدی خبر زیموار نہیں او نو دا زیمواری پسر علو نو دا نصیحت تے چھ خوازی ہوا آیا چھ رو رو گرہ دا زمان جوڑشی سب او چینل لے دا دیدی پلانی رسمی نہ لے واللہ اعلم.